دای روس سوال کړی دی وی ضرور وی چې زما ضرور د غوخي دکان دی او ساروی راوړي ژوندۍ ساروی راوړي ګډان راوړي د کال نه زیاتو شو چې دی کاروبار دی او هغه لالۍ او د هغې غوښه بیا هغه خرڅوي او څه پیسې هغه په کور لګوي څه په دې دکان لګوي او داسې نورې خرچې هغه هم کوي. سوال اوس دا دی چې دی به زکات څنګه ورکوي؟ سوال د زکات دی. دی به د دې ټول کال حساب کوي، هغه خرچه به پکې حسابوي که نه، په کور چې کومه کوي او په دوکان چې کوي او که نه، او د ژوندي څاروي به حسابوي او که دا غوښه به حسابوي. الجواب ډېره اسانه مسله ده، هېڅ ګرانه نه ده. هغه طریقه دا ده، دې ورور ته مونږ دا وایو چې ستا ورور هغه به زکات ورکوي. دې ته وایي زکات عروض التجاره، د تجارت سامان دی. ورسره دا غوښه د یو قسمه سامان دی، د خرڅوي پیسې پې ګټي. که چېرته کال تیر شو، اولنۍ خبر ده چې کال به پوره کیږي، دویمه خبر دا ده چې ده سره چې څه دي هغه به نصاب ته رسي، یا د نصاب نه زیات دي. نو دی به بیا څه کوي؟ دی به هغه غوښه چې کومه ورسره پرته ده او هغه څاروي چې کوم ورسره ژوندي ولاړ دي، د دې ټولو ریټ به ولګوي. هغه ریټ به کم ریټ چې په دقه ورځ خرڅېږي، هغه ستو ریټ نه، په کومه ورځ چې دی دا زکات ورکوي یا زکات حساب برابروي، د دقې ورځې ریټ ته به وګوري. ورسره به څه وکړي؟ کمې نغدې پیسې چې ورسره پرتې دي هغه به ورسره جمع کړي. نو ورسره به څه وکړي؟ کمې قرضې چې د ده په خلکو باندې دي او خلک یې ورله ورکوي هغه به ورسره جمع کړي. دا هر څه چې دی را جمع کړي، د دې نه به ربع العشر راوباسي. ربع العشر یعنی د لسمې سلورمه حساب، د لسمې سلورمه سویمه، د لسمې سلورمه سوی. تاسو دغه پرېږدئ په سلو کې سوی، لسمه لس شوي که نه؟ چې سلو روپو کې لسمه حیسو به شي، لس شوي که نه؟ لس په سلورو حیسو تقسیم که نو سلورمه حیسو شو دوه نیمې. نو طریقه ګرانه ده که اسانه ده؟ یعنی بیا درته ووایم، کم څاروي چې ده سره ژوندي ولاړ دي د هغې قیمت، کمه غوښه چې ده سره پرته ده په دغه ورځ د هغې قیمت، او قیمت به کمې ولګوي دغه ورځې قیمت به کمه چې خرڅېږي. ورسره به جمع کړي هغه نغدي مال چې ده سره پروت دی، ورسره به جمع کړي هغه قرض چې د هغې د میلاوېدو امید نشتی شتي. د دې نه به بیا دې سره وباسي زکات، وباسي ربع العشر. کومه خرچې چې په کور کړي ده، په دکان کړي ده، هغې حساب به پکې نه کېږي. هغه شوې ده، ختمه شوې ده خبر، د هغې حساب به پکې نه کېږي. والله اعلم. خدای ورو سوال کړی دی، وایي چې ما د یو عالم دا فتوا اورېدلې وه چې څوک ځمکه والي په نیت د خرڅولو، نو بیا په دې ځمکه کې زکات دی. خو که چېرته یو سړی ځمکه والي د تجارت په نیت نه ده اخیستی، خو اکدم یې بس داسې حالات جوړ شو چې یو کس راغی او ډېر خریټې ورته ووې، یا د ده ضرورت راغی اچانک او هغه ځمکه یې خرڅه کړه، اوس به زکات په دې کې یو که نه؟ الجواب چې کله یو انسان ځمکه والي په نیت د تجارت، تجارت څه ته وایي؟ په نیت تجارت څه خرڅه یې وې، کریټ خراغی خرڅوم به، دې ته نیت ته تجارت وایي. نو چې کله کال پوره شي، د دغه ځمکې چې کم ریټ دی په دغه وخت کې، د هغې نه به زکات وباسي. او دا خو اسانه، دې طریقه اسانه ده. ځمکه تا سره څومره ده؟ دومره ده. په نن سبا وخت کې د دې څومره ریټ دی؟ دومره دی. د دې نه ربع العشر راوباسه، د لسمې سلورمه یې سره وباسه. دا اسانه ده. ښه، یو سړی دی، هغه ځمکه واغسته د تجارت په نیت نه ده اخیستي، کور به وی جوړ کړم، مارکیټ به کېدی شي جوړ کړم، د خپل کور به پسې غټ کړم، او دې څه نیت شتي. ضرورت را پیښ شو یا خریټ راغی او اکدم ده دا ځمکه
دا د خرڅکړه نو د زمکی په دې سر کې تجارت نشتی عفوا زکات نشتی ولی زکات نشتی اراده اول نه د تجارت نه نو دې به زکات څنګه ورکی دې به زکات دغه پیسو نه وباسي کمی پیسی چې د ته ملاو شوی کچرته د نصاب نه زیات یو کال پی تیر شي پوه شوی بګنه هو د زمکی پزمکی پسر کی یا داغی پریٹ کی زکات شتی نشتی زکر چیز دی نیت داول ند تجارت اگنو دا خو ایک دم دی استراری حالاتو کی خر سکڑا یا دا چی خریٹ پر آگے واللہ اعلم دا یوی خور سوال کڑے دی وی زمانگ دا کور سر یو غریب خزو سیگی او کور دیر پا بد حل لی نوزاگی لی دا زکات پیسی ورکولی شمو کنا الجواب زکات چاله به ورکې چاله نه دا اته قسمه خلق الله ذکر کړي سورة توبه کې دوی له ورکولی شي فقیر مسکین او څوک چې زکات را جمع کوي او دې دپاره چې زړی په اسلام مضبوط شي هغوی ته غلامان ازادول قیدیان ازادول قرضه پې ډېری د الله په لار کې جهاد کې او مسافر وباندې اوس که چېرته څوک د کور ترمیم ته ضرورت لري نو ترمیم دو قسمه دی پا دی بندی کار نکیگی چی زده ویم چی کیگی و نکیگی زکر چی کیگی و نکیگی که به اشکالات پیدا کیگی کزه از ده ویم چی ده خور دی خزی لزکات ورکولیشی او بس خبر ختمه دیری خبری پسرده که پاتیشوی اگه دا بیا بای اصلاه ده وی چی هر سوک چی کور برابری ده لزکات ورکولیشی زکر چی ویل تی سوال پا جواب کسوی آغا ترمیم چاگی تا زورت تی یعنی یو فقیر سڑے دی کوری با بد عل دی رولی گی راساس دی تا او زورت تی یو خبرہ دویم ترمیم پا دیسی حدودو کی چی اسراف تا ناوڑی دریم او سا دا خبرہ ہم یاد کی چی تی دی فقیر لورکے دام تی دی فقیر لا زکاة ورکے پا دی چی دی فقیر دی خود دی بیا بخپل کور باندی لگئی پوشوی کنا ذکر چی دا فقیر لوی زورت سے دے کور دے دا فقیر یو لوی زورت سے دے کور دے چی دے پاکی پٹ پناش نو انشاءاللہ جائز دی دے زنانہ دا پارا چی دا دا خزیل زکاة نا پیسی ورکی خود دمرا چی دا گے دا کور ترمیم پی اوشو اسراف تا خبرہ ناوڑی او دا پا دینیت چی دا فقیر دا تا پیسی دا اخو اسم حق دار دا زکاة زکاة تیولا ورکو دا بیا دا زکاة لگئی پس باندی پا کور باندی پوشوی بگنا واللہ اعلم